کې سرګرمیانې شوي دا به تاسو سره شریکو. تفہیم بھائی کم چې پرون نوخار ھاؤس کې څنګه تاسو خبر وکړه چې هلته کم پاکستان مسلم لیگ نون کم کینډیډیټ جان محمد خان د جمعیت الاسلام نوخار ھاؤس را دغه شوی دی. نوخار سرګرمیو مرکز جوړ دی، سرګرمیانو مرکز د ګلبت ھاؤس دغه کوي. ګلبت ھاؤس متبادل دغه نوخار ھاؤس جی. تفہیم پرون چې کوم شمولیت شو، دوه شمولیت شي. یو شمولیت چې د پبی تحصیل سره چې اوس مونږ خبره کوو، نو پبی تحصیل کې کم دی جمعیت الاسلام کم امیدوار دی اختر منیر حقانی، په هغه حق کې مسلم لیگ نون کم امیدوار دی عبدالحق ولی مستعفی شو، هغه ویدرا شو. او هغې سره هغه چې جان محمد خان چې کوم دی ویدرا شو. جان محمد خان چې دی نو د پبی تحصیل نظامت مسلم لیگ نون کم امیدوار هغې ویدرا شو. او دغه شان چې دی نو هغې سره نن موږ وګورو پبی تحصیل نظامت چې دی نو په هغې کې ډېر غټې سرګرمیانې غټې جلسې پاور شو جمعیت الاسلام امیدوار په حق کې شوي دي. او جان محمد خان چې دی هغې پرون ویدرا شو د قاری اختر منیر حقانی په حق کې. او نن کوم جلسې شوي نو هغې کې جان محمد خان مسلم لیگ کم تیر شوی اوس دغه کینډیډیټ و هغې پکې موجود و. نو هغې د وجه مسلم لیگ نون او جمعیت الاسلام دواړو یو ځای ډېرې درنې جلسې وکړي. نو دې نه ثابته وه چې دا مسلم لیگ نون او جمعیت الاسلام کم الائنس دی او دې ته په پبی کې ډېر زیات پذیرایي حاصله ده. بل دې خو دې نه بیک واني کم دی حاجی نواب صاحب دی، هغه کله جمعیت الاسلام کې شامل شوی دی. نو هغه مرکزي لیډران هم راویستي، صوبایي لیډران هم راویستي دي. او دا سلسله چې دا اوس مزید هم را روانه ده. مونږ دی چې مولانا الرحمان چې د کوم جمعیت الاسلام مشر دی دا ورو چې هغې به هم دغه ته راځي، دې حلقې ته به راځي. دلته خپل امیدوار چې دی هغه ملګرتیا دغه به کوي، هغه کوم کارکنان دي هغې ته به همت ورکوي او دې حلقې کې به نقشې بدلونې لپاره به هغې راځي. دو جماعتی الائنس مسلم لیگ نون او جمعیت الاسلام امیدوار. دلته موږ ګورو حاجي نواب چې دی یو کاروباري شخصیت دی، بل حلقې کې ډېر زیات وسیع تعلقات دي. نو هغې چې کوم جمعیت الاسلام کې شامل شوی نو هغې او کوم انتخابي کمپین دی نو هغې کې هغې پیش دی. نو ګڼ تعداد کې هغې ته شمولیت روانې دي. او نور سیاسي جماعتونه دي هغې په مشکلات کې مچولي په منډې هغې منډې سیوا کړي دي. جمعیت الاسلام کم جلسې روانې دي. حاجی نواب کاروباري شخصیت دی او په ټولو سیاسي جماعتونو باندې جماعتونو کې اثر رسوخ دی، د هغه ملګري دي، کارکنان دي او ټولو سره یو روادارۍ یو تعلق دی. سوشل چې کوم تعلق هغه به اوس د خپل د امیدوار دپاره استعمالوي. یو کامیاب بزنسمین دی او دا شان ګورو نو یو کامیاب سیاستدان هم دی. لکه یو کور ته دوه جماعتونو ټکټې راوړي، خلک یو ټکټ ته لپاره څومره دغه کوي پاپل بیړوي که نه، او د دوه ټکټې او لوی جماعتونو